زه لوی او بخون کی خدای تعالی په نام درنوز د کوونکو سلام په خیر رغله هیلمند ما چې تاسو ټول ګرانز د کوونکو روغاو جوړو سیګي او تر دې د خپل درسونو ته په منظمه ډول سره ورسهګي زه د کوونکو لکه څنګه چې تاسو په هیګي منګه د 13 ورځې په لوست کې د سشي په حق له با سکر مګر د تیر اوره چې په لوست کې د نههم ټولګي د فزیک مضمون یو موضوع چې د تیزی یا چټکتیه په حقلوه د دې په حقلوه بحث وکړ دا چې تیزی یا چټکتیه ستووین کېږي څنګه ځکول شم دا محاسبه کوم همدغه تیزی او چټکتیه څنګه کول شم په خپل ورځنی ژوند کې ل دې سره کار وخلم په دې حقلوه بحث وکړ موږ ول تیزی یا چټکتیه په فزیک کې هم په هغه مفهوم د کوم مفهوم سره چې موږ په خپل ورځنی ژوند کې کارو او ولکه مې داسته تعریف کړم وایې چې واهل شوه واټان پر واحد د وخت داس شویل کیږي تیزی او چټکټی او د دې تر څنګه اړینه موضوع چې وا هغه متسته یده ونوګړه غسش او هغه د چټکټیا او اسکیلری کمیت یعنې یواز د هغه مقدار موته اړین ده او هم دا رنګه ماته ست په دې ورخه کې فعالیت هم حل کړو تاسو بلی دل چې د احمد محمود او اسکندر ترمیز چې کومه د زغاسته لوه شویبه باهره بارخه کې د چا دغه ویلشم چې د چټکتیه تیزی زیات توسنګ مې محاسبه کړل چې هغه وهل شوی واټن په پرواهد د وخت باندې ست شیکر او پا ویش او په پیلکه می د دې تیزی معلومه کړم لکه موږ د تیر لواس موزو وه اله لمن د ما چې تاسو ټول ګرند د کوونکو په تیر لواس باندې پوښي وی وسيږي او کوم برخه تاسو څنګه مننه پاتې نوي که چیرې بیا هم کوم برخه کې تاسو پوښتنه لرئ او یا هم ستونزمه ده تاسو ته تا. د شید سکول شي چې د کومینټونو په برخه کې لمون سره شریک کړئ نو اوس پرې شو د نیوی لواس پر اور زمنګانه په لواس بیا هم د همداغه هم د حرکت یو بل مشخص ایا ځانګړنده چې د سشي تر انوال نه د سرعت انوال نه د چې سرعت سره شیلې څنګه کول شم زما حساب وکم او هم دا رنګه سړی یو کامیاده نو په دې حق لپاره بحث کړه سرعت سره تاویل کیږي د کوم کو د چې تاسو په تیدلوست کې تیزی یا شټک ثیاو ول وسلوم ویلې چې واهل شوي واټان پر واحد د وخت شوه د تیزی وس من غارزو سرعت برخه کې هم هم دغه دا دول تاریخ کو وی او چ واحل شوي واټان پر واحد د وخت داسه شره سرعت ده. وس تو پیری د تیزیه چ ټاکتیا سره سې شو نو زه پټولا کې کچېره تاسو ته ولي کم نو زو وایم چې سرعت تاسو داسه تاریخ اول شي چې تاسو وایي واحل شوي واټان پر واحد وخت واحل شوي واټان پر واحد د وخت داسه شره سرعت ده په داسې حال کې چې ما آه, تاسو د کله تیزیه چټکټیا هم تعریف کړو مویل چې واهل شوي واټن پر واحد دی وخت وستو پیږي د تیزیه چټکټیا سره سره شته هغه دا د 11 کوونکو کچيري 350 مده چټکټیا په برخه کې تاسو مې وویلې چې چټکټیا سډاول یو کمیته یو سکالری کمیته یعنی اواز د هغه مقدار مونږ ته اړنده خو دلتا سرعت چې د کوونکو شیدای یو وکتوري کمیته سرعت یو وکتوري کمیته چې د چټکټیا سره توپیر په همدغه برخه کې ده دا چې چټکټیا یو سکالری کمیته او سرعت څه شیدای ویکټوري کمیته د دې تر څنګه ماته ستوېلی چې وحل شوی واټن په وخت کې د رسې په نومې دی د د سرعت په نومې دی و پس مانا په دې مانا ځکهونکو چې یو شخص ده مثلا یو شخص دغه نقطه سخه ای نقطه ده تر بی نقطه پورې حرکت کوي مثلا دلته یو شخص ده دغه شخص د ای نقطه سخه حرکت کوي او ځم چیرته رسې ځان بی نقطه ترسه داغه شخص زدا کول کو چیزن بی نقطه ترسه حتما دغه عین تربیه پورې شېده یو واټن شتون لري دا چې دغه واټن د عین تربیه پورې تایکې یا ځان بی نقطه ترسه حتما په دې باندې یو اندازه وخت هم تیریږي نو هر کله چې زره شمه دغه واټن دغه واټن زدا کول کو دغه واټن پو وخت باندې ویشم پسې شی باندې په وخت باندې ویشم دلته څه تر لاسکېږي د دې شخص سرعت تر لاسکېږي نو زه دا سوي ما چې سرعت مسو کېږي د سشي سره د واهل شی وی واټن پر واحد وخت داسې شه ده سرعت پس مثلا تاسو د تا پاموکي کله چې تاسو د دې مکلمي سره ډېر بلدۍ مثلا تاسو وایي چې د یو موټر سرعت سمرده زید موټر نه دسي چې ډېر سرعت لرون کيدي او زید موټرونه کم سرعت تللون کيدي مثلا کچري تاسو رشید سړک په سروځ لري او دغه موټرونه حرکت ته تاسو پام کوي زید دسي اېسای حرکت کوي او زید ډېر په شدت او شتاب سره حرکت کوي نو دلته وګورئ چې د کوم کو مثلا دودانې موټرونه کپه اينه موخه که له تاسو سره خللې و قرار لري او له هغه ځایه سره په حرکت پیلو کې یو بګوري یو موټر تاسو ته تا جره سي ګي یو بل موټر لک سپ وخت کې رسي ګي نو تاسو سره وای تاسو وای چې لمړنۍ موټر چې کلماته ورسيده د دې لپاره چې هغه سرعت زیاتو یا دغه فاصله په کم وخت کې تایکړه د دې لپاره چې هغه سرعت زیاتو او کله چې یو موټر په ډیر وخت کې تاسو ته ورسيګي نو تاسو وای چې د موټر سرعت کمو یعنی دغه فاصله په ډیر وخت کې ثای کړل نو دلته شي کې د کوونکو دلتا منګویو چې دغه سرعت لمړی دا چې خو د وطن پر چ واټن سمرده دی پر هم اړه لري یعنی دغه لمړنی فاکتور چورځنده سرعت پر اړه باندې هغه واټن دی د دې ترڅنګ دا وخت پورې هم اړوند دی یعنی کچې تاسو مساوي واټنونه په نظر کې ونسی مثلا اينه تربي پورې دلته راځم ازویم چې دغه سیناټر ډي پورې هم شوه سیناټر ډي فرض وکړئ چې د د دې واټن یا د دوی ترمنسک موټن چې هم د دې اينه تربي پورې د دې سره مساوي دی, دی او یو شخص دغه اينه تربي پورې دغه واټن فرض مثال زده کوونکو په دوا سان یو کې تای کوي او سيناتر دیپوریس د کوم کو دغه واټن مثلا د په درې سانيو کې تای کوي وس کچې زراشه مسرعت وټا کوم مثلا زرازم دغه واټن په دوه سکندوباني تقسیم هم دغه واټن دلته هم د په درې سکندوباني تقسیم نو کله چې مخرج دلته شکیږي زیاتې کې او سرعت ثابت وسيږي نو عدد شکیږي کوچ نه کیږي یعنی یو شخص چې عین تړبې پر راضي په 2 سکندټ کې دلته سرعت زیاتې نسبته د دې څخه یو شخص د سینې تر ډې پره په 3 سکندټ کې راضي نو دا پټول کې ځکهونکو د سرعت هغه مفهوم ده چې مونږه په دې ډول سره دا تعبیرو په فزیک کې وسته تاسو ته په دلته کتاب کې یو مثال درکړه د مثالو ګورې ځکهونکو تاسو ته چې کله واټنونه هم ویلې د تاسو ته لوري یا جهاتونه هم ته ټاکلې مثال تاسو ته تا ویلی چې د لویدیس په په طرف د خطیس په طرف او یا هم د شمال په طرف دی حرکت کوي نظر اعظم تاسو ته تا دغه مثال لکهما حلوم او تاسو وګورئ چې هم دغه سرعت د چټکتی اثر ستاول خګران زده كونکو وسره سوم مونږه مثال تپامکو مثال بځته ستاول علم چ پسته تول دی مثال مونږ ته پدی ډول راکړې بلی دي چې وی رزال ای سه بې نقطې ته په دغه گراف چیرې یو شخص درې ز په نوم د اين تر بې نقطې پورې چډري کیلومتره واټند ختیص خوا ته حرکت اینه تربي نقطې پورې کچې رځي چې تا وایم اینه تربي پورې یو بینهایت نقطې په هر طرف کې شې کې ترسیمی نو ماته دلتا مشخص ویلې د کوم طرف اینه بيتا خاطیس خواته یعنی اینه بيتا چې په خاطیس خواته کې دلتا د حرکت کې او د اینه تربي پورې واټن سمره د ځد کوونکو 3 کیلومتر ده په سمره وخت کې د واټن و هي ویاو 0.15 ها وریا ساعت کې د غواټان وکی تاسو وی درزه سرعت تر لاسه کی دغه شخص سرعت زترله سکهومدل اول چيز سرعت تر لاسه کوم زده کوونکو ما, کو ما ولې سرعت د چټکتی اثر یو شان چیاو شان ده نو د دی واحد همسهل متر پر سیکنډ ده او درته ټوپې د چټکتی اثر د چدا ویکټوري کامیابه عین نو هرڅه واټن پر واحد د وخت د سرعت په نوم یې دی یا هم ځداکونکو وګورئ چې دغه شخص چې اینا بيتازې یا واټن ته کوي واټن مونږه پسې شی باندې نه خایو په ډي باندې نه خایو او وخت مونږه پسې شی باندې نه خایو په ټي باندې نه خایو بیا لیاده مونږو ځداکونکو چې سرعت مونږه پسې شی باندې نه خایو په وی باندې نه خایو نو زرازم ما وای ما چې سرعت مساوي کیږي سرعت لسی سره مساوي کیږي وهل شو واټن پر واحد وخت واحد شوهه واټن پر واحد د وخت د سرعت دی اوس چې زه واټن ګورم په شش دي کیلومتر ده او ساعت می هم په هاور ده دا چې زه ګورمه متر پر سکند لا نوباید دا بدل کمه نو څنګه بدلاول شم زو پای ما چې تاسو په هیګي یو کیلومتر مساويكي کی د 100 سره زر متر سره نو د 3 کیلومتره می مساويكي د 100 سره ل 3 سره متر سره اټبات عمر تاسو په هیګي یو حوريایا یو سا اټمسو ویګي د سپېټ په بخني سره 30.52 سره نو یو 0.15 حور به میسو شي ز د کوونکو نو زوای مچ یو 0.15 حور پر زید د مسشه 30 شپک ساوا سکند نو 10000 بوما څنګه 1.15 پرزې لیکل شم 3 پر 2 څنګه 3 پر 2 ضرب د 30 شپک ساوا سکند ها زوس کولای شم چې دا اختصار کوم یو 22 د 83 د 20 نو دا سره ضرب کې 13 كونکو د 3 ضرب د 20 صفر به تخپل 20 صفر کېږي د 83 سالور دوي حاصل درې یو درې درې او دو پینزا پینزرا او سالور سبا سکند خا وسره زه ما په دې برخه کې دلته وځه کوم ما څنګه وځه کوم به هل شپه واټن وهل شپه واټن می چې دلته په متر باندې تر لاسه کړم رده درې زره متره درې زره متره پر وخت څومره دې د کوونکو یوو 15 هاوره چې دلته مت تقسیم کړسو شو in zero salor sawa second za kawala shoma cha da ehtisar kama da da do da ni zero da di do da ni zero sara ehtisari gi aw hamdaranga da pa sishi ba ni ehtisara walasham pa dre ba ni ehtisara walasham da ki gi las aw da ham ki gi da kun ko yow dre dre atadrei salirish نو بیا هم په دوه ونې اختصاروم د کیږي 15 د هم کیږي سو د هم کیږي انها کچریزې دا وګورم 15 پر نه متر پر سکند او یا هم ز قبل شم د اشاریه نه غټ وختلمه اشاریه نه چغټه وختلمه نو سډول لیکم لیکم چې 0.15 15 متر پر سکند د رضا سرعت ته وس یو څه چې تاسو باید پوه مو کې هغه دا چې ما تاسو ته ولې سرعت ویکټوري کمیږي چې ویکټوري کمیږي نو تاسو به ورساله دی چې کله تاسو سرعت محاسبه کوی د مقدار سربیره د هغه جهت به هم ټاکي وس نو چې د غریزادې انه تربیه پوري حرکت کړي خاطیس خواته نو د تاسو شي کوي ځکهونکو وایي چې رضا سرعت سومره ده 0.15 15 متر پر سیکنډ د خاطیس په لور د سرعت سمره ده صفر 15 15 متر پر سکند د خطیز بلورن ده 19 کو د کتاب مثال چې ماتهسته په تشری سره هغدا حل کړ پس مناقشه تر انوایرنمنت د موږ په کتاب کې هم د سرعت اډوانز ځین موضوعات نو لرو هغه په سډول دي تر څو موږ د دوه مهم ټکي چې یادونه کړې شدز د کوونکو مثلا زه کوم کو یو مثال اول مخکړه د چراته شمتسته ده برخه تشریکم یو مثال تاس په درک تاسو فکر وکړئ چې یو جسم ده حرکت کوي فرض وکړئ هم د غراف پر مخ یو جسم حرکت کوي ان تر بی پورې مساوي واټند ده دغه نقطه د دا چراته دغه جسم فرض وکړئ سی نقطه ان تر بی پورې او بې نرسې پورې فرض وکړئ چې دا شریس د کونکو دغه ټول سره مساوي دي وس د غټول چې مساوي دي د کوونکو د غ شخص عین تر بی پورې یو نیم ساعت کې راځي نو بي نه تر سي پورې چې هم یو نیم ساعت کېزي کله چې زراش مده دي سرعت محاسبه کوم سرعت 263 سرعت به ثابتي یعنی څنګه موږ دا تعریف وایو کله چې ز د کوونکو یو متحرک جسم مساوي واټنونه په مساوي وختونو کې تای کی دلتا سرعت څه شوه یو ثابت کمیات ده یعنی په دغه سه حرکتونو کې چې مساوي وختونو په مساوي وختونو کې تې کېږي هغه تمنګا سرعت څه شېنسو ثابت نیسو چې متاستدل تل کلم کله چې مساوي وختونو په مساوي وخت کې تې شي دلته سرعت ثابت کېږي وڅ د حرکت به یو ځنګړې نوم لري چې هغه نوم یې څه دځد کوونکو د دې نوم د بیا منظم یک نو وخت حرکت منظم یو یک نو وخت مستقیم الخط حرکت چې کله تاسو راشي مساوی وو چې نو په مساوی وختونه کې تا کې دلته شی کېږي کی ځکهونکو د دوی په ټوله کې ویل شي چې د دوی سرعت ثابت پات کېږي په پا هر ثانیه کې په هر سمره وخت کې چې تاسو راشي د سرعت ټاکې همغه یو ثابت عدد وترلاس شي چې د ته مونځم یو وخت مستقیم الخط حركات نوې کګراف ترسیم کئز د کوونکو ګراف په سټډولي ګراف په مستقیم کرخه په شکلي مثلا تاسو همدغه ګراف ته پام وکړئ نو کلاچ د دې گراف تاسو تر سیموي تاسو بوه کورې چې د داسې یو مستقیم کرخه په شکل سره د تسشي کې د دې گراف تر لاسه کې چې په دې نقطه کې په دې نقطه کې په دې نقطه کې او یا هم نور بنهایت ټیکی کچې وتا سړټا کې د دې حرکت یا د دې سرعت بس شبي ثابت وي بیا سینه وختز دكونکو داسې وی چې کلچس وخت تیریغه همغه سرعت هم زیات کی مثلا یو جسم چې تاسو په نظر کې بونیسې یو جسم حرکت کوي نو د دې نقطه څخه چې حرکت کی د دې نقطه تر راځي نو دلته سرعت او همدارنګه وخت یو دل وی او دلته سرعت او وخت دلته بل ډول کیږي یا پټوله کېバイル شي چې د وخت په تیرېدو سره سرعت همس شوه متغیر ده یا دغه متحرک جسم مساوي واټنونه په مساوي وخت کې ده ده سیگی سیگی. نو وحي بیا دلته د كونکو چي د دي گراف تر لاسه کې دا هم مستقيمه كرخه ده خو په کوم ډول په مایل ډول سره دا سي منظمه مستقيمه كرخه ده چې د وایپر محور باندې شي او سيږي عمودي سيږي نو دا هم زكونکو د د مناقشه هغلن ډول چې موږ یې کوله شو په دې ډول سره دا خلاص کړو نو دا هم زكونکو سمګدننه او راز لپاره چې د سرعت په اړه مباحثه کړم غوالم چې هر کله تا سره شي وهل شي به واټن ور واحد د وخت بنده او ویشي سرعت تر لاس کوي چې سرعت د چټکتیا سره یو ډول ده خو تاپی پس شي کده پدې کېد چې چټک ثیا سکالری کمیات ده سرعت وکتوري کمیات ده یاد مقدار سربیره د سبدې جهتي الوري هم مشخصه وي د دې تر څنګ مناقشه په حکومتي تاسودات دوه ډول حرکتونه تشریک یو د چکې دیشي سرعت په کې ثابت وي یعنی په هر لحظه کې چې تاسو سرعت محاسبه کړئ سرعت یا یو ثابت عدد ترلاسه شي چې د تاسو د حرکت نوېل کې منظم یو وخت د مستقیمو خط حرکت نوېل کې او ځین وخت د سیوي چې سرعت متغیر په مختلفو وختونو کې چې تاسو سرعت محاسبه کوی سرعت یو ډول قیمت تاسو ته تا پلاس نه درځي نو د ځکون کو بدلت بیا هم دا چې یو بودی حرکتونه دی یو مستقیمه کرخه د دې ګراف د خو بیا د ګراف په نور په کوم شکلي په مایل شکل سره اوسيږي نو دهم زموږ د نن اوراز لوسه هیله من د ما چې تاسو ټول ګراند د کوونکی په لواز باندې پوښي وي اوسيږي اوس نو رازښتاسو کورنۍ دند په لور ز د کوونکو ایستاسو کورنۍ دند د چلسمه پانه کې دوه فعالیتونه درکړ شي وي او هم دا رنګ د مناقشه په برخه کې یو مثال دی دا ایستاسو ګور نه داند دا ګټ دا مثال تاسو ته په کتاب کې حل شوی هم دی تشریح شوی هم دی نو تاسو بیا یو ځل لزان سره حل کوي کچیر کومه بخستونه منو یا هم په پونه شولې بیا কবলې شله معنا پوښتنه وکي نو دا زمونږ د نو ورزه د فزیک کلاس تر بیا د فزیک یو نیو لواس ته پورې نو ټول په لوې سیختن طلاس پر